Number 1. Smoke. Smoke. لوګی. Soil. Soil. خاوره. Clip. Cliff. ګړنګ. Volcano. Volcano. ورغورځونکی. Pebbles. Pebbles. شګې. Waterfall. Waterfall. ابشار. Lawn. Lawn. چمن. Nature. Nature. طبیعت. Desert. Desert. صحرا یا دشته. River. River. دریاب یا بحر یا سمندر هم ورته ویل کیږي. Canal. Canal. کانال یا لویه ویاله. Bridge. Bridge. پل. Rocks. Rocks. پرخې یا غټې تیږې. Stone. Stone. تیږه. Cave. Cave. سمڅه. Pond. Pond. وړوکی کوچنی ډنډ. Beach. Beach. ساحل یا د سمندر غاړه. Peak. Peak. د غرو څوکه. Hill. Hill. جهنم. Paradise. Paradise. جنت. Heaven. هم ورته ویل کیږي. Heaven. جنت. Valley. Valley. دره. Water dam. Water dam. د اوبو بند. Island. Island. جزیره. Forest. Forest. ځنګل. Lake. Lake. جهیل. Mountain. Mountain. غر. Wave. Wave. څپې. Smoke. Smoke. لوګی. Continent. Continent. براعظم یا لویه وچه چې ورته ویل کیږي. Sky. Sky. اسمان. Path. Path. لاره. د پیاده تګ لپاره لارې ته path ویل کیږي. Well. Well. څاه. د اوبو څاه ته ویل کیږي. که چیرته well expression سي اصطلاح سي نو بیا معنا د ښه ته هم میل او که ناون شي اسم شي بیا معنا د څاه. Castle. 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 معنی یا کلا ته هم ویل کیږي. Grass. Grass. واښه. President. President. ولسمشر.
د انګلیش ټو پښتو لرنینګ کورس ګرانو زده کوونکو د نن ورځې کلاس تر دې ځای پورې و. هیله ده چې یو څه مو ورڅخه زده کړي وي. که غواړئ چې انګلیسي ژبه په سیمپل ساده پښتو ژبه کې زده کړئ نو مهرباني وکړئ زموږ انګلیش ټو پښتو لرنینګ چینل در سره سبسکرایب کړئ او ترڅنګ یې د بیل آیکن ووهئ او بیا په آل کلیک وکړئ. دې سره به زموږ هر نوی کلاس چې موږ یې روزانه اپلوډ کوو تاسو ته په خپل ټایم در ورسیږي. او که چیرته کومه غوښتنه نیوکه یا پیشنهاد لرئ نو مهرباني وکړئ موږ ته یې په کمنټ باکس کې پرېږدئ. تر بیا چې زه حاضرېږم تر هغې مو په پاک رب سپارم. هر چیرې چې یاست الله مو مل شه. Thank you so much for watching.